قدرمن هیوادوالو السلام علیکم. د دولډنینګ موضوع چې د آلمان څخه خلک په 2025 کې شاید په احتمالي ډول باندې استوي، په دې هکله غواړم زه تاسو ته معلومات درکړم او هغه افغانان چې په دې خطر کې دي هغوی څه باید وکړي. ځینې موږ هموطنان راځي او دوی وایي چې نه باید داسې منفي خبرې او یا داسې معلومات چې هغه منفي اړخ لري موږ ته شیر کړي. زه دې لپاره تاسو ته نشروم چې تاسو باید ورته مخکې د مخکې نه اقدامات وکړئ او ورته د حل لارې ولرئ. اوس هغه د دولډنګ چې دوی ورته په الماني کې وایي دا څه شی ده، دا کوم سند ده؟ دا هغه سند ده، هغه خلک چې د دوی پناهندګي غوښتنه یې کړي او بیا پناهندګي رد شي، دوی داسې استثنایي دلایل وړاندې کوي دولت ته چې د هغه په اساس بیرته نشي کولی چې خپل هیواد ته لاړ شي. دوی ته بیا د دولډنګ تل عنوان لاندې پورې دوی ته د اقامت یا هغه د اوسېدلو وخت ورکوي. کله چې دغه وخت د یو سند په اساس هغې ته سوایس وایي چې هغه خلاص شي، نو دغه خلک غواړي چې بیرته دوی څه کړي، ډیپورټ کړي یا ورته ترک خاک ورکړي او دوی واستوي اولي هیواد ته چې دوی د هغې ځای نه راغلي دي. اوس تاسې که چیرې په آلمان کې هستئ او دغسې یو خطر سره وړاندې شوی هستئ، تاسو ته داسې اسناد راوړل پکار دي چې دوی ته ثابت کړي چې هغه خطر تر اوسه ستاسې هیواد کې تاسو ته شتون لري او یا هم داسې ناروغۍ له امله که چیرې تاسې ناروغ هستئ او د هغه ناروغۍ علاج په افغانستان کې نه کیږي، داسې د ډاکټر سند ورته وړاندې کړي چې هغه ستاسې علاج په افغانستان کې نه کیږي او د هغه په اساس تاسې دغه د ترک خاک موضوع نادیده ونیول شي او تاسو ته د اوسېدلو حق ورکړي. او یا هم نور داسې خطرونه چې تاسو ته اوس په افغانستان کې پیدا شوي دي چې تاسې ګورئ وایي هوښیاره اشاره، تاسې په دغه موضوع باید پوهیږئ. داسې خطر چې تاسو ته اوس په افغانستان کې پیدا شوي او یا تاسو ته خطر شتون ولري چې تاسې افغانستان څخه نشئ تللی، هغه اسناد ورته وړاندې کړئ تر څو ستاسې د ترک خاک موضوع د منځه لاړ شي. هموطنان گرامی، کسایی که در آلمان زندگی میکنن و موضوع دولډنګ یا هم ترک خاک بر از اینا داده میشه، اول خود از سند دولډنګ چی است؟ سندی از کسایی که درخواست اقامت کردن و درخواست از اونا یا درخواست پناهندگی از اونا رد شده و با او اساس یا نمیتونن که دیگه در این کشور زندگی کنن، برشان یک وقت موقت به اساس از این اسناد دولډنګ داده میشه. حالا زمانی که این وقت میادش تعیین شود، خب مجبور است که به ترک خاک و اینا فرستاده شوند. پس در اینجا برای شما به کار است تا با داشتن اسناد جدید که خطر شما را در افغانستان نشان بده یا هم مریضی یا عید حال شما شده باشه که تداوی از او در افغانستان نمیشه و یا سایر حالات خطرناک در افغانستان برای شما وجود داره، او را باید شما بر اداره مهاجرت یا به اداره فدرال خود آلمان ارائه کنین تا از ترک خاک یا دیپورتی شما جلوگیری شوه و به این اساس شما بتانید تا اینجا دوباره نگهداری شوین به طور قانونی تا برای شما چانس دوباره پناهندگی داده شوه و شما ثابت بسازین که شما مستحق پناهندگی هستین و به این اساس اسنادتان دریافت کنین. آن هموطنانی که اعتراض داشتن که نباید خبرهای منفی ذکر شوه، البته خبر منفی و مثبت هر دویش باید ذکر شود تا شما بر قبل از اینکه برتان خطر مواجه شوه اقدامات داشته باشین. دیگه برای همه‌تان وقت خوش می‌خوایم. بازم اگر هر سوالی دارین شما میتونین در یوتیوب چینل بنده که به می نام افغان لایر است مراجعه کنین و اونجا به هر سوال شما ان شاء الله جواب ارائه خواهد شد. تاسو ټول ته خو غواړم د الله په امان، په الله مسپارم.